سلام او درناوی تاسو د سولې پروګرام ګورئ زه زمریالی عباسین یم. د افغانستان د سولې پروسه کې د نورو مواردو ترڅنګ که له دوحې د پرمختګونو ریپورټونه ورکول کیږي که په کابل کې په هغې اکلا څو ډوله نظریات موجود دي او که د افغانستان د خلکو انتظار ده چې تر ننه پای ته نه رسیږي، خو په واقعیت کې جګړه شدت پیدا کوي او د امریکا متحده ایالاتو رول تر دې وروسته تر ډیره حده پورې د پوښتنې وړ دی. جوبایدن چې تر اوسه پورې د ولسمشرۍ ټاکنو منتخب ولسمشر دی او د جنوري په 20 احتمالا د لوړې مراسم پر ځای کړي او ټرمپ خپل ځای دته پرېږدي. که څه هم ټرمپ د محاکمو لور ته مخه کړې ده او په یو لړ مسایلو ټینګار کوي، د هغه وروستی ټویټ دا و چې که چیرې د امریکا ستره محکمه یا سپریم کورټ په دې برخه کې خپل نهایي تصمیم نیسي نو دی حاضر د بایدن ته خپل ځای پرېږدي. په هر حالت د بایدن احتمالي پروګرامونه په افغانستان کې د سولې پروسه او د غرض نور موارد به هم تر بحث لاندې ونیسو. دا ځل را سره د سولې په دې برخه کې ځانګړي بحث لپاره د افغانستان په چارو کې له اوږدو کلونو ښکېله او د امریکا د بهرنیو چارو په وزارت پخوانی مرستیاله چې د جهاد په وختونو کې په افغانستان کې خپل رول لوبولی، دوی د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو ګرځېدلي دي، د طالب استازو او مشرانو سره یې کتلي دي او دغه راز د افغانستان د تاریخ په اوږدو کې احمد شاه مسعود سره هم د دوی لیده کاته شوي دي. په دې ټولو مواردو کې د احمد شاه مسعود یوه خبره د دوی له قوله ډیره مشهوره ده. کله چې احمد شاه مسعود ته د طالبانو د راتګ پر مهال دوی ویلې چې باید افغانستان پرېږدي او په دې ډول طالبانو ته اختیار ورکړي او احمد شاه مسعود هغې وخت کې خپل پکول په ځمکه کېښود او ویل چې دومره خاوره هم وي زه طالبانو ته نه تسلیمیږم. دې ته ورته نور حکایتونه هم شته. په همدې سوله بحث کې به د سولې سره تړلو موضوع باندې په دې هم ورشو. روبین رافل چې اوس د امریکا د ستراتیژیکو مطالعاتو د نړیوال مرکز غړیتوب هم پر غاړه لري او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیاله هم پاتې شوې ده. سفیر رافل، ډیره زیاته مننه چې د مرکې لپاره مو ځانګړی فرصت برابر کړ. My pleasure. Thank you so much. Let's come up with my first question. First of all, there are a lot. راځئ چې خپله لومړۍ پوښتنه پیل کړم. تر هر څه مخکې ډېر مسایل شته چې په دې وروستیو کې د افغانستان پورې تړلي دي او موږ پرې بحثونه کوو. په ځانګړې توګه د امریکا د ټاکنو مسله هم مهمه ده چې په بېساري ډول له یو لړ ستونزو سره مخ شوه چې تاسو ښه پوهیږئ، خو موږ نه غواړو په دې ستونزو خبرې وکړو. بایدن به د 2021 کال د جنوري په 20 نیټه سپین واڼۍ ته خپل مسیر پیل کړي. تاسو د افغانستان په اړه د هغه لیدلوری څنګه ارزوئ؟ د افغانستان د مسایلو په اړه به د هغه احتمالي سیاستونه څه ډول وي؟ Afghanistan agendas. Okay, well, first let me reiterate that I don't speak for the Biden transition team. سمه ده، لومړی اجازه راکړئ روښانه کړم چې زه د بایدن د انتقالي ټیم په استازیتوب خبرې نه کوم. زما خبرې د هغه او د هغه د ډلې د تیرو دریځونو پر بنسټ ولاړې دي. هغه ټیم چې پکې د بهرنیو چارو وزیر ټاني بلینکن په ملګرو ملتونو کې زموږ استازي لینډا ټامس ګرینفیلډ شامل دي، مسلکي سیاستونه تنظیموي. دوی به دغه سیاستونه د نړیوالو چارو په اړه د ژور تجربې او مخینې په پام کې نیولو سره سیاستونه ترسیموي. فکر کوم باید داسې ووایم چې ډیپلوماسي بیرته راستنه شوې په ټوله کې د امریکا د بهرني سیاست او په ځانګړې توګه د افغانستان لپاره، لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، منتخب ولسمشر بایدن په بهرني سیاست کې اوږده مخینه لري او ډیر کلونه یې د سنا د بهرنیو اړیکو کمیټې غړیتوب درلودلی دی. هغه په سیمه او افغانستان، پاکستان، هند او نورو هیوادونو کې ډیر سیاسي رهبران پیژني. له همدې امله یو ځل بیا ناخوالو ته د افغانستان د وردننه کېدو په اړه هم پوهیږي. He knows many of the leaders in the region and in Afghanistan, Pakistan, India, and so on. So he knows the dangers of Afghanistan falling into chaos again. So I think the first point is it's safe to say that President-elect Biden فکر کوم لومړی خبره چې ویل به یې ښه وي دا ده چې منتخب ولسمشر بایدن به افغانستان له پامه ونه غورځوي. اوس هم د مشخصو سیاستونو په اړه چې ښایي هغه یې عملي کړي، فکر کوم هغه ښایي د افغانستان په هکله زموږ د اوسنیو سیاستونو مسیر بدل نه کړي. د امریکا امنیت به دغه مهمه اندېښنه وي. فکر کوم هغه هم لکه د ډیرو نورو په دې پوهیږي چې د افغانستان د ستونزو لپاره یو نظامي حل شتون نه لري او د پرمختګ یوازینۍ لار د ټولو سیاسي ډلو ترمنځ یو سیاسي جوړجاړی او مذاکرات دي.
هغه د مخکینیو ولسمشرانو ولسمشر ټرمپ او ولسمشر اوباما په څیر غواړي چې خپل ځواکونه بیرته هیواد ته ستانه کړي، خو غواړي دا چاره په مسؤلانه ډول ترسره شي. فکر کوم هغه ښایي د امریکا او طالبانو ترمنځ پر شوي توافق بیا کتنه وکړي. فکر کوم دا توافق به عملي کړي، خو وبغواړي چې سختګیرۍ سره مل کړنلاره غوره کړي. ډاډ پر ترلاسه کړي چې افغانستان کې القاعده بیا سر راپورته نه کړي او د تاوتریخوالي کموالی به وغواړي. Revisit the US-Taliban agreement. I think he'll stick with that, but I suspect he's going to want a more rigorous enforcement of the terms of that agreement. And that, of course, means making sure that Al-Qaeda and other groups are never free to operate in Afghanistan again, and a reduction in violence. I think those are the two key points. فکر کوم دا به هغه دوه تر ټولو مهم مسایل وي چې هغه به یې عملي کول وغواړي. دا غرض دا هم زیاتوم چې مهمه مسله چې باید په یاد وساتل شي دا ده چې امریکا به وګوري چې طالبانو پر هغو ژمنو عمل کړی کله چې په هوکړه کړې وه. له همدې امله که چیرې امریکا دې پایل ته ورسیږي چې شرایط هغه ډول چې وړاندې شوي نه دي عملي شوي، زموږ د ځواکونو د ایستلو مسله به د اجرا وړ نه وي. فکر کوم چې د شرایطو څرنګوالی مهمه مسله ده چې باید په یاد وساتل شي. غواړم همدلته خبرې پای ته ورسوم او ستاسو نورې پوښتنې واخلم. Conditionality. Let me stop there and you can see what else. Yeah, sure. Ambassador Raphel, there are a lot of issues when we talk about. بله حتما سفیر رافل، د افغانستان په اړه د بحث وړ ډیر مسایل شته. له شک پرته چې امریکا په دغه هیواد کې له 2000 لومړي کال راهیسې ښکېله ده چې اوس یې پوره 19 کاله پوره شوي. افغانستان کې امریکا ډیر مالی مصارف وګالل، ډیر تلفات یې ورکړل او دا د امریکا په تاریخ کې تر ټولو اوږده، خطرناکه او له مصارفو ډکه جګړه ده. خو کله چې موږ د طالبانو په اړه خبرې کوو، هغه جوړجاړی چې په اړه یې هڅې روانې دي او اوس خبره د بین الافغاني مذاکراتو پړاو ته رسېدلې ده، په ورته وخت کې تاسو د امریکا او طالبانو ترمنځ شوي توافق په اړه خبرې وکړې. په دې اړه ستاسو لیدلوری د بایدن د سیاستونو په رڼا کې څه ډول دی؟ At the same time, you talked about revision of the US-Taliban agreement. How do you see, how would it be revisioned by Biden's policies? Well, I think he will continue the effort to get the real negotiations. زه فکر کوم چې هغه به دغه هڅو ته دوام ورکړي څو د طالبانو او د افغانستان د حکومت ترمنځ هر څومره ژر چې کیږي په رښتیني او اساسي ډول روان مذاکرات نتیجه ورکړي. لکه هغه ډول چې د مرستندوی هیوادونو په وروستي کنفرانس کې هغه مهال چې د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو د امریکا په اړه په ټوله کې ښې خبرې وکړې، روښانه شوه ټولو هوکړه وکړه چې دغه مذاکرات باید دوام پیدا کړي او هغه ریپورټونه چې د دغو مذاکراتو د ټکني کېدو په اړه ورکړل شول د اندېښنې وړ وو. د مرستو دوام د دغو مذاکراتو پرمختګ پورې تړلی وبلل شو، ترڅنګ یې د ښې حکومتوالۍ، د فساد کموالي او همداراز د نړیوالو معیارونو سره برابر د بشري حقونو په مراعاتولو او د ښځو په حقونو هم ټینګار وشو. For universal standards of human rights and women's rights. These are issues related to the future of Afghanistan and you دغه څلور مسایل د افغانستان راتلونکي پورې تړاو لري او تاسو د اوسني ولسمشر او د بایدن د سیاستونو په اړه خبرې وکړئ. زه غواړم اصلي مسلې ته راوګرځم. هغه بدلونونه چې په احتمالي ډول ښایي د بایدن ادارې لخوا رامنځته شي، دوه مسایل د پوښتنې وړ دي. دغه سیاستونه به له پیله بیا وکتل شي، مذاکرات به بیا وارزول شي، او آیا د امریکا او طالبان ترمنځ به د مذاکراتو نوی پړاو پیلېږي؟ او آیا زلمی خلیلزاد به د افغانستان د سولې په اړه د امریکا د ځانګړي استازي په توګه خپل کار ته دوام ورکړي؟ And secondly, will Zalmay Khalilzad be staying as US Special Representative for Afghanistan peace issues? The future of Ambassador Khalilzad is much. د سفیر خلیلزاد د راتلونکي په اړه ډیر بحثونه ورځونې شوي دي. زه نه پوهیږم چې هغه به پاتې شي کنه، یعنی په دې اړه د دواړو لورو ترمنځ جنجال روان دی. هغه پراخه تجربه لري، باید داسې وایم چې هغه پوهیږي چې ټول مړي چیرته ښخ شوي. هغه د دغو مذاکراتو د ټولو اړخونو په اړه پوهیږي او په دې کې سخت برلاسه دی. همداراز هغه د دغو مذاکراتو بریالي کېدو ته ژمن دی. او بلې لوري ته تاسو دا لیدلوری هم
تصور کولی شي چې هغه به ګټور وي. له همدې امله فکر کوم چې د بایدن ټیم به د ټولو مواردو په پام کې نیولو سره په دې اړه پریکړه وکړي چې فکر کوم دا پوښتنه اوس په روښانه توګه مطرح ده. In due course, but I think it's an open question at this point. And do you believe that او تاسو فکر کوئ چې بایدن به د ټرمپ دا پالیسي چې غواړي خپل ځواکونه په بیړه وباسي همدا شان عملي کړي؟ its forces immediately? I would doubt that. I mean, I'm of the view that this current reduction, which is really ahead of schedule. زه په دې اړه شکی یم. فکر کوم چې د ځواکونو اوسنۍ کموالی چې له ټاکلي مهالویش مخکې ترسره کیږي باید د بایدن ادارې ته پرېښودل شي. باید د بایدن اداره دا کار وکړي. په اوس وخت کې د ځواکونو کمول یو مناسب ګام نه دی. خو په دې هکله خبره شته چې زه مطمئنه نه یم چې دا کار به د عمل په ډګر کې څومره توپیر ولري. دا چاره سمبولیکه بڼه لري او له شک پرته چې د ځواکونو کمول په دواړو حالتونو کې صورت مومي. که ځواکونه په بیړه ویستل شي په دې توګه طالبان دا ذهنیت پیدا کوي چې نور مذاکراتو ته اړتیا نشته او که چیرې امریکا یو نور نړیوال ځواکونه په همدې ډول ووځي خو که دا چاره په پرانیستې توګه پای ته رسېدلې ونه بلل شي دا کار د حکومت په ګټه تمامیږي چې د سولې مذاکراتو ته دوام ورکړي. له همدې امله امریکایان او راتلونکې اداره باید د دغو دوو مسایلو په اړه توازن په پام کې ونیسي. The Americans and the next administration are going to have to balance those two tendencies. And let's talk about the agreement, the Doha agreement, 29th of February. او راځي چې د توافق په اړه خبرې وکړو. د فبرवरी په 29مه د دوحې توافق د افغانستان لپاره په ټوله کې یو تاریخي ورځ وه. راځي چې اصلي مسایلو ته ورستانه شو او ځینې داسې ټکي په دې برخه کې شته چې غواړم تاسو سره شریک کړم او په اړه ستاسو لیدلوری ستایو. د توافق د درېمې برخې په وروستیو دوو مادو کې د یو نوي اسلامي دولت جوړېدو ته اشاره شوې. دا په څه معنا ده او تاسو ته څومره منطقي بریښي؟ Islamic State. What does it mean and how much it sense for you? Well, I think that it's really important to remember that if there's one thing Americans زه فکر کوم یو خبره چې امریکایانو په تیرو 19 کلونو کې تجربه کړې له یاده ونه باسو هغه دا چې موږ باید په افغانانو د دولت څرنګوالی او دا چې دوی څه ډول دولت غوره بولي تحمیل نه کړو. موږ په دې برخه کې خپل لیدلوری لرو او موږ په دې باور یو چې د خلکو غږ اورېدل په دې برخه کې خورا مهم دي او دا د اساسي قانون له مخې ورکړل شوي حقونه دي چې ټول وګړي باید په مساوي ډول ترېنه برخمن وي او دا هر څه ډیر مهم دي. aspires to equal rights for everybody. All those things are important, but we've come to understand that the Afghans themselves. خو موږ په دې پوه شوي یو چې افغانان باید په خپله په دې هکله پریکړې وکړي. دا چې بهرانیان او امریکا په دې برخه کې څه کولی شي بیا هم باید ووایم چې دا خبره د دوحې کنفرانس کې روښانه شوې چې امریکا او نور هیوادونه افغانستان کې یوازې نظامي مرستې نه کوي. حتی طالبان هم په دې پوه شوي چې دوی د افغانستان د پراختیا لپاره نړیوال ملاتړ او نړیوالې ټولنې ته اړتیا لري. له همدې امله دوی غواړي چې نړیوالې مرستې باید ادامه پیدا کړي. دوی دغه راز له ډېرې مودې راهیسې د نړیوالې ټولنې لخوا د دوی په رسمیت د پیژندلو او درناوي غوښتونکي دي. دا یو سیاسي ملاتړ دی چې د نړیوالې ټولنې په واک کې دی. اقتصادي او سیاسي ملاتړ په دې برخه کې د مذاکراتو پر دواړو افغان اړخونو دا تاثیر هم پرېږدي چې باید په کومو برخو کې قرباني ورکړي او پریکړه وکړي چې څه ډول اسلامي دولت دوی په افغانستان کې غواړي. From the international community and respect. This is a political leverage that the international community holds. So the economic and political leverage, I think, will have an effect as the two sides work out what kinds of compromises they have and what kind of Islamic state they want to have for Afghanistan. And of course, I think do you believe, Ambassador? نو آیا سفیر رافل تاسو په دې باور لرئ چې په اصطلاح یو نوی اسلامي دولت د یو موقت دولت په پایله کې تشکیلېدلی شي؟ او تاسو څومره په دې برخه کې د یو موقت حکومت تشکیلېدل ممکن بولئ؟ دا یو اړتیا ده که مازې یو آوازه ده؟ Or a rumor only? Well, I think, again, that's up for the parties to decide. بیا هم وایم چې دا د دواړو لوري پورې اړه لري چې په دې اړه پریکړه وکړي او د هغه څه په اړه چې د بین الافغاني مذاکراتو د اصولو او کړنلارې په اړه بحثونو کې پرې توافق وشو د مذاکراتو دوام دی. فکر کوم د بهرانیانو ډېره لیوالتیا به دا وي چې د اساسي قانون له مخې چارې پر مخ ولاړ شي ځکه چې په دې توګه افغانانو ته تضمین رامنځته کیږي چې او د افغانستان د خلکو حقونو ته د تبعیض له عینکو نشي کتل کېدلی. خو بیا هم همدا
وایم چې په دې اړه پریکړه کول د افغانانو کار دی. Non-discriminatory rights for the citizens of Afghanistan. But again, I emphasize it's up to Afghans to decide. او تاسو په دوامدار او تکراری توګه وویل چې دا په افغانانو پورې اړه لري چې د مسایلو په اړه پریکړه وکړي. خو فکر نه کوم چې امریکا وارله مخې د مسایلو په اړه پریکړې کړې دي. د دوحې توافق دی چې دواړو لوریو پکې افغانستان کې د یو نوي اسلامي دولت د رامنځته کولو پر سر هوکړه کړې ده. لکه هغه ډول چې په دغه توافق کې یادونه شوې. I think the purpose of the agreement from the U.S. point of view نه فکر کوم د امریکا د لیدلوري له مخې د توافق موخه زموږ لپاره د کلیدي مسلې روښانه کول وو چې هغه د امریکا د امنیت مسله ده. په یاد مو دي چې موږ افغانستان ته د سپټمبر د 9 او 11 د بریدونو او د القاعده د حضور له امله ورغلو. له همدې امله زموږ امنیت زموږ لپاره اساسي اندېښنه ده. د دغه اندېښنې د له منځه وړلو لپاره موږ اړتیا درلوده چې طالبانو سره خبرې وکړو ځکه دوی وو چې له موږ سره یې جګړه کوله. تاسو پوهیږئ چې افغان حکومت په دې برخه کې زموږ متحد وو. نو له همدې امله د دې توافق موخه همدا وه، نه دا چې د افغانستان راتلونکی دولت به څنګه وي. to determine what the future state of Afghanistan would look like. اوس موږ په جلا ډول راتلونکي کې له طالبانو سره د امریکا د اړیکو او له کابل سره د امریکا د اړیکو په تړاو خبرې وکړو. له لومړي مورد به یې پیل کړم. تاسو راتلونکي کې له طالبانو سره د بایدن د ادارې اړیکې څنګه ګورئ؟ دا اړیکې به هغه ډول وي چې د ټرمپ ادارې پر مهال وي؟ له یو بل سره به شباهت ولري که توپیر به یې ترمنځ وي؟ تاسو یې څنګه ګورئ؟ Well, I think our hope is that there will be a government. فکر کوم زموږ هیله دا ده چې افغانستان کې داسې یو دولت رامنځته شي چې د افغانستان د ټولو جهتونو او ډلو استازیتوب وکولی شي. ټول هغه غوښتنې لري چې د افغانستان له جوړښت سره برابرې دي. فکر کوم موږ به وګورو یعنی د بایدن اداره به له دواړو اړخونو سره د یو واحد دولت په توګه چې طالبان او اوسنی دولت یې پکې خپل استازي ولري تعامل وکړي. داسې دولت چې ټول شموله وي او موږ سره تعامل وکړی شي. An inclusive government that we could deal with. But as you see, هغه ډول چې تاسو ګورئ سفیر رافل د طالبانو پر وړاندې د ټرمپ تعامل په بشپړه توګه متفاوت و. د 2019 کال د اګست په وروستیو کې یعنی تیر کال هغه مهال چې ټرمپ د یو ټویټ په ترڅ کې له طالبانو سره مذاکرات لغوه اعلان کړل. دا یې هم ورسره اضافه کړي و چې هغه په پام کې درلوده چې د طالبانو د سیاسي دفتر له مشر ملا برادر او ولسمشر غني سره د لیدلو تابع یې درلوده. له همدې امله دا یو خورا ځانګړی تعامل و چې ټرمپ په ډیپلوماټیک او سیاسي ډول طالبانو سره درلود. ستاسو نظر څه دی چې بایدن به همدا لار تعقیب کړي که طالبانو سره متفاوت چلند ښایي ولري؟ Or he will differently see the Taliban? No, I think the Taliban are definitely, a part of the negotiating process there now. زه فکر کوم چې طالبان اوس په بشپړه توګه د مذاکراتو پروسې یو مهم اړخ دی او زه فکر نه کوم چې د بایدن اداره به له دې پروسې ووځي. فکر کوم هغه څه چې بایدن به یې وکړي دا دی چې د دوحې مذاکراتو د هر اړخیزه کولو او پراخولو هڅه به وکړي څو د راتلونکي دولت د څرنګوالي اقتصادي مسایلو او نورو په اړه خبرې وشي. خو یوه بله مهمه خبره هم باید اضافه کړم، هغه دا چې یوازې مهم سیاسي مشران نه بلکې ټول افغانان او د افغانستان ټول خلک باید دا پریکړه وکړي چې مذاکره کوونکي کومې پایلې ته رسیږي. روښانه ده چې ټول افغانان د مذاکراتو د میز تر شا نشي راټولېدلی، خو د ورځې په پای کې باید د دوی غږونه واورېدل شي. For the people of Afghanistan to have a voice on whatever the negotiators decide. Obviously, all Afghans can't sit at the table, but they need to have a voice at the end of the day. Now, we would like to talk about اوس به د کابل واشنگټن د اړیکو پر څرنګوالي وغږیږو. که مسلې ته د بایدن له عینکو وکتل شي، فکر کوي چې هغه به د ولسمشر غني ملاتړ وکړي. ولسمشر غني چې په دې وروستیو کې تر ګڼو فشارونو لاندې دی او د ډیرو مسایلو په اړه خبرې کوي. په دې وروستیو کې نیویارک ټایمز د هغه په اړه یو مقاله خپره کړې چې وایي ولسمشر غني د بین الافغاني مذاکراتو پر وړاندې خنډونه ایجادوي او دغه پروسه چلنجوي. I think that again
The Biden administration will want to see فکر کوم باید دا هم ووایم چې د بایدن اداره به غواړي چې مذاکرات په اساسي مسایلو دوام پیدا کړي. په دې معنی چې دا پروسه به ادامه پیدا کوي او په پیل کې به افغانستان کې داسې دولت رامنځته کیږي چې ټول یې ملاتړ کوي. داسې دولت چې د بایدن اداره به ورسره پراخې او دوامداره اړیکې درلودل وغواړي. the Biden administration would want to have a very broad and engaged relationship. I think it's really important, and I think the Biden team would support this, that زه فکر کوم چې دا ډیره مهمه ده او زما په اند د بایدن اداره به هم ملاتړ وکړي چې د ورځې په پای کې امریکایي ځواکونه وځي او ځواکونه به بالاخره ووځي. ملکي حضور یعنی د امریکا سفارت او ورسره تړلې ډلې به افغانستان کې په فعاله توګه دوام پیدا کوي. ډیر داسې مسایل دي چې باید ترسره شي، له اقتصادي پراختیا نیولې بیا تر زده کړو، روغتیا، اقلیم، سیمه ییز اتصال او داسې نور مسایل باید ادامه پیدا کړي چې په اړه یې موږ کابل کې فعال حضور لرو. and so on, that we have a very robust diplomatic and economic presence in Kabul. It means it will take a long time for Biden's administration because Afghanistan won't be a priority for his administration. I can't see any other outcome. زه کومه بله پایله نه وینم. دا یو لومړیتوب دی او دا یوه مهمه مسله ده چې فکر نه کوم د بایدن اداره به یې له پامه وغورځوي. فکر کوم د سولې پروسې د پیل ترلاسه کولو چاره به ګړندۍ کړي او د مذاکراتو ملاتړ به وکړي. I will come up now with your very own experiences regarding Afghanistan. اوس به د افغانستان په اړه ستاسو د شخصي تجربو په اړه خبرې وکړو. موږ تاسو پیژنو. افغانان او افغان مشران تاسو پیژنئ، که مجاهدین دي، که طالبان او که دولتي چارواکي، ټول سفیر رافل ډیره ښه پیژني. غواړو د افغانستان په اړه ستاسو د خورا شخصي لیدلوري په اړه خبرې وکړو. تر هر څه مخکې غواړم دا وپوښتم چې د افغانستان خلک به یې هم په لیوالتیا واوري. د احمدشاه مسعود په اړه راته ووایاست. لکه هغه ډول چې ګونګوسي دی او ویل کېږي، تاسو هم لیکلي چې گویا تاسو له احمدشاه مسعود وغوښتل چې طالبانو ته تسلیم شي او هغه خپل پکول یا خوله پر ځمکه کېښودله او ویل چې که دغومره خاوره هم تر پښو لاندې ولرم طالبانو ته نه تسلیمیږم. دا څه مسله وه؟ If I have this sword of earth under my feet, I won't surrender to the Taliban. What was the issue out there? No, that is totally untrue. Some apocryphal story. دا خبره اصلا واقعیت نه لري. دا یو خیالي کیسه ده. هغه مهال چې د 90 لسیزې په اوږدو کې زه کابل کې وم او کورنۍ جګړه روانه وه، زه او راسره ټیم د ټولو احزابو د مشرانو لیدلو ته ورغلو چې په هغوی کې احمدشاه مسعود هم شامل و. موږ ټول ته یوازې یو پیغام ورسوو چې نن هم پرې ټینګار کیږي. هغه دا و چې د افغانستان ستونزه هیڅ نظامي حل نه لري. افغانستان داسې یو حکومت ته اړتیا لري چې د ټولو استازیتوب پکې وشي. د ټولو جریانونو او ټولو ډلو غږونه باید واورېدل شي. باید یو ټول شموله حکومت وي. دا هغه کلمه چې اوس یې هم هر وخت اورئ. امریکا د هیڅ یو یوازینی رهبر که هغه حکمتیار وي که احمدشاه مسعود ملاتړ یې نه کوي. موږ په پیاوړې توګه پر دې ټینګار کوو چې باید داسې یو حکومت تشکیل شي چې د ټولو استازیتوب وکړي. موږ هم دا پیغام ټولو جریانونو ته ورسوو او دا پیغام احمدشاه مسعود ته هم رسوو. له همدې امله دا کیسه په بشپړه توګه ناسمه ده. An inclusive government where everybody's voice was represented. So it was the same message to all the factions and the same message to Ahmed Shah Massoud. So that story is just really totally untrue. په دې معنی چې د پکول تسلیمۍ او نور مسایلو په اړه چې خبرې شوي دي دا څه نه و شوي. نه. بیا نو راځئ چې سمه ده. ما له هغه سره د لیدو ډیره لیوالتیا درلوده خو داسې یو څه نه و شوي. د هغه ځواب دغه وخت څه و؟ You know, he like everyone else, هو هغه لکه د نورو ټولو په شان و. هغه ډیره لیوالتیا درلوده چې رهبر وي او روښانه ده چې په شمال کې یو رهبر هم و. هغه زموږ په مطلب پوه شوی و خو د جګړې د پای ته رسولو په اړه د عملي کېدو وړ مسایل یې نه لیدل او تاسو پوهیږئ چې امریکا په دې اړه کوم جواب نه درلود. زموږ مطلب دا و چې ټول پر دې وپوهوو چې هیڅ لوری په اوږد مهال کې په یوازې توګه ګټونکی نه دی او باید په ګډه سره کار وکړي.
that no one faction was going to prevail in the long term, and they needed to figure out how to work together. And was he eager to او یا be a هغه part of لیوالتیا درلوده power? چې په قدرت کې شریک وي واکمن رهبر وي غوښتل یې چې یو حکومت ولري څه یې غوښتل What did he want? Yeah, that was certainly my impression. دا زما تاثر و دا زما تاثر و چې هغه یو وړ شخص و دا خبره د درک وړ و چې هغه غوښتل رهبري یې په لاس کې وي He would have wanted a position of leadership. په ورته وخت کې به د حکمتیار په اړه خبرې وکړو تاسو ول چې له هغه سره مو هم کتلی وو تاسو له مسعود سره وکتل تاسو له حکمتیار سره وکتل د دوړو ترمنځ څه توپیر و د دوی ترمنځ پر څه جنجال و تاسو د شخصي لیدلوري له مخې البته Everybody, again, I reiterate, I was giving on behalf of the Clinton. تاسو پوهیږئ بیا هم وایم چې هغه مهال زه د کلینټن ادارې په استازیتوب هلته تللی وم موږ ټولو ډلو یوازې یو مشترک پیغام درلود یوازې یو پیغام و هغه وخت کې د حکمتیار ځواکونو پر کابل بمبارۍ کولې هغه ته هم همدا پیغام ولېږدو چې باید دا کارونه ودروي بیا هم وایم چې د پیغام محتوا مو همدا و چې باید ټول جریانونه باید لاسونه سره ورکړي او د یو هر اړخیز حل لپاره باید کار وکړي یو نظامي حل نه بلکې یو سیاسي حل An inclusive solution and not a military solution, but a political solution. There were differences at that time, but there were similarities at the same time. په ورته وخت کې که بدلونونه موجود وي ورتوالی هم موجود و ورپسې ناڅاپه طالبان راڅرګند شول کله چې د مجاهدینو د څو ډلو ترمنځ کابل او د افغانستان په نورو سیمو کې شخړه روانه وه طالبان صحنې ته وارد شول زموږ اطلاعات دا دي چې تاسو له طالبانو سره هم کتلي د طالبانو له اړخه مو چا سره وکتل کله مو ورسره وکتل او اجنډا څه وه What was the agenda? Well, again, same point. I met a group of Taliban. بیا هم هماغه خبره وه ما د طالبانو له یوې ډلې سره وکتل په هغوی کې ملا عمر نه و ما له ملا عمر سره کله نه دي لیدلي خو له طالبانو سره مې هم په کندهار کې لیدلي او هم پېښور کې هغه مهال چې باید له یاده ونه ایستل شي یو له سترو ستونزو چې افغان او جنګ سالاران ورسره مخ وو تلاشۍ او پاټکونه جوړ شوي تګ راتګ خوندي نه و او ګڼې ستونزې وې په پیل کې طالبان داسې یوه ډله چې خلک یې خلصلا کوله او دوی ټینګار کوه چې امنیت راوستل غواړي له همدې امله دوی سره هم موږ ولیدل او همدا مسله مو هم ورته یاده کړه چې هیڅ نظامي حل شتون نه لري او دوی نشي کولی یو نظامي حل پیدا کړي افغانستان کې یو سیاسي حل ته اړتیا ده There was not a military solution. They couldn't bring a military solution. And there needed to be a political resolution in Afghanistan. When we read both of the parts, like we are. کله چې موږ دواړه برخې ګورو لکه اوسنی وخت چې موږ پکې ژوند کوو اوسنی وضعیت 1980 او 1990 کلونو ته ورته دی او تاسو فکر کوئ چې په 1980 کلونو او بیا په ځانګړې توګه 1990 کلونو کې ستونزه څه وه او امریکا څه کولی شي څو د هغو تېروتنو مخه ونیسي چې په تېر کې یې کړي دي could avoid the mistakes, the errors that was happened in the past? Well, there are a couple of differences now. First of all, between the 1990s and now. ښه یو شمېر تفاوتونه اوس موجود دي تر هر څه مخکې د 1990 کلونو او اوس ترمنځ تر هر څه مخکې زه په بشپړه توګه باور لرم چې امریکا دا درس اخیستی چې له افغانستانه وتل به لکه هغه ډول چې په نویمه لسیزه کې مو وکړل یو احمقانه کار وي زه فکر کوم چې دا هغه درس دی چې زده شوی دوهم شی چې ډېر مهم دی او تاسو اورئ چې خلک په دې اړه ډېر غږیږي افغانستان بدل شوی دغه هیواد تکامل ته رسیدلی خلک موبایلونه کاروي خلک لکه د نور نړۍ په څیر په ځانګړې توګه افغان ځوانان د خپلو غوښتنو او هیلو په اړه غږ پورته کوي دوی د خپل هیواد او خپل ژوند په اړه غږ پورته کوي او زه فکر کوم چې دا چاره پر هغو بدلونونو مثبت او ژور اغیز شیندي چې افغانستان کې رامنځته کیږي ځکه چې ډېر خلک په دې پوهیږي چې د بیان د ازادۍ حق لري او دوی هغه څه چې د خپلې راتلونکي په اړه یې غواړي درک کوي او دوی خپل غوښتنې بیانوي چې پر مشرتابه خپل اغیز پرې باسي Because more people realize they have a right to a voice and they see what they want for their future and they are going to articulate it, talk about it, and that will influence the leadership. Shortly, how do you describe Taliban?
What was the difference? په لنډه توګه تاسو طالبان څنګه تعریفوئ؟ د طالبانو او مجاهدینو ترمنځ توپیر څه و او اوس څه توپیر لري؟ مجاهدین چې د امریکا لخوا لوړ پرستیج ورکړ شو د وخت ولسمشر مجاهدینو سره په سپینه ماڼۍ کې وکتل او هغه ډول چې ټرمپ یې یادونه کړې ټاکل شوی و طالبان د امریکا ولسمشر سره وګوري. نو تاسو په مقایسوي توګه طالبان له مجاهدینو سره څنګه ارزوئ او طالبان ستاسو له نظره څه دي؟ What are Taliban according to your views? هر څوک په دې اړه خبرې کوي چې طالبان بدل شوي که نه. دا د بحث وړ تر ټولو ستره مسله ده او تاسو هم پوهیږئ. دقیقاً. Whether they're different from what they were in the 90s when they had a very brutal دوی اوس هغه مهال چې په نویمه لسیزه کې وو بدل شوي که نه. دوی هغه مهال یو ظالم محافظه کار رژیم درلود. که روښانه یې ووایم داسې یو رژیم چې له دوی پرته د بل هیڅ چا نه خوښېده. له همدې امله فکر کوم په ډېرو مواردو کې د طالبانو مشرتابه په دوحه کې ټولې نړۍ ته افشا شو. واقعیت دا دی چې د دوی ماشومان ښوونځیو ته ځي، د دوی لورګانې ښوونځیو ته ځي، د دوی په منځ کې د ځینو لورګانې پوهنتونونو ته هم ځي. دوی اوس په دې پوه شوي چې نننۍ نړۍ څه ډول ده، هم په مثبت او هم په منفي اړخونو کې. دوی اوس په دې پوهیږي. زه فکر کوم چې حد اقل د دوی مشرتابه په دې ښه پوهیږي چې ساعت بیرته په شان نشي ګرځولی. At least among the leadership, it's very clear they cannot turn the clock back. Now, how they translate that into compromises at the اوس باید دا negotiating وکتل شي چې دوی د مسایل د مذاکراتو د میز پر سر څنګه تفسیروي. وګورو چې دوی څه کوي. خو زه فکر کوم چې دوی پوه شوي چې نړۍ له پخوانیو وختونو مخکې تللې. او زه فکر کوم که رښتیا وویل شي دوی حتی خجالت دي چې د دوی د نویمه لسیزې رژیم څه ډول و، هغه هم د 21مې پیړۍ د پیلېدو په درشل کې. at what their regime of the 90s looks like in the harsh light of the 21st century. And the Taliban. Wow. او طالبان که زه وایم چې په یوه جمله کې ووایې طالبان څه شی دي؟ What is Taliban? They're a nationalist conservative movement. And I think هغوی یو نشلست محافظه تحریک دی. زه فکر کوم چې د همیشنۍ ستونزې یوه برخه دا وه چې دوی د بن له کنفرانس بې برخه شول او په هغو خبرو کې ونډه ورنه کړل شوه چې له 2001 کال وروسته د دوی د رژیم له نسکورېدو وروسته افغانستان کې د نوي نظام د رامنځته کېدو په هکله وشوې. about the regime that would follow the collapse of their own. And they're very conservative. More so په روښانه توګه باید ووایم چې دوی ډېر محافظه کار دي. زما په نظر که څه هم پوهیږم چې افغانستان لکه د نړۍ د ډېرو هیوادونو په څیر یوه محافظه کاره ټولنه ده او اړتیا نشته چې وځپل شي، خو طالبان تر ټولو محافظه کار دي. د افغانستان ټولنیزې او سیاسي ستونزې باید د ټولنې د ټولو اړخونو ترمنځ حل شي. And it's these kinds of issues, political and social issues, that need to be worked out among representatives of all of society. I know I'm taking much time because when I talk to you, I really زه پوهیږم چې له ټاکلي وخت خبرې اوږدوم، خو چې ستاسو خبرې او نوي معلومات اورم خوند راکوي او باور لرم چې زموږ لیدونکي هم په لیوالتیا سره ستاسو خبرې اوري. ستاسو خبرې مهمې او معلومات ارزښتناک دي. له همدې دوه نور مسایلو سره هم خبره اوږدوم او په همدې به خبرې پای ته ورسوو. نن د القاعده او طالبان ترمنځ اړیکې څنګه ګورئ؟ دوی د دوحې تړون په چوکاټ کې ژمنه کړې چې القاعده سره به راتلونکي کې اړیکې نه ساتي. No relationship with the Taliban, with Al-Qaeda in the future as a framework of an agreement of Doha. Well, like you and everyone else, I've read the reports, the research. ما ستاسو او نورو په څیر هغه تحقیقي رپورټ ولوست چې وایي تر اوسه هم د دوی ترمنځ اړیکې موجودې دي او په یو اړخ کې خو دا خبره ډیره حیرانوونکې هم نه ده چې یو وخت دغه دوه ډلې یو بل سره تړلې وي. د افغان ټولنې د دود له مخې دا ثابته شوې لکه هغه ډول چې اړتیا یې دوی باید سره جلا کړی شي. د امریکا له اړخه موږ لا هم په دې باور یو چې طالبان باید وښیي چې القاعده او نورو ډلو ته اجازه نه ورکوي چې افغانستان کې د امریکا او زموږ متحدینو پر وړاندې بریدونه نه سازمان کوي. That the Taliban has to demonstrate that they are capable of ensuring that the Taliban and like groups
are never able to use Afghan soil to plan or execute an attack on the United States or our allies. And that remains the bedrock of our concern. And as I say, دا زموږ یوه ستره اندېښنه ده او لکه هغه ډول چې ومې ویل امریکایي لوری به وګوري چې دغه شرط څومره عملي شوی دی. And my last question. Taliban Pakistan, two related and always related. او زما وروستۍ پوښتنه، طالبان او پاکستان دوه تل تړلي او سره یو ځای کلمات دي. دوه هغه پیژندل شوي کلمې چې زیاتره وخت له یو بل سره تړلي یادېږي. پاکستان د افغانستان د سولې په پروسه کې مهم رول لري، حتی بین الافغاني مذاکراتو کې. او طالبان او پاکستان دغه ډول ښکاري. دغه تواصل او اړیکه تاسو څنګه ارزوئ؟ ځکه چې ډېر خلک په دې باور دي چې طالبان د پاکستان پروژه او حتی امریکا پکې ښکېل او هغې ته یې قوت ورباښه. زما د وروستۍ پوښتنې په توګه بالاخره طالبان له پاکستان سره او پاکستان له طالبانو سره څه ډول اړیکه لري او کولی شو چې دوی له یو بل جلا وویشو؟ To Pakistan and Pakistan to Taliban, and can we divide them, separate them? Well, first of all, I don't think the Taliban were a project of Pakistan. لومړی خو باید دا ووایم چې فکر نه کوم چې طالبان د پاکستان یوه پروژه وه، لکه هغه ډول چې پوهیږئ دوی د هماغو مجاهدینو د رهبرانو له منځه راپورته شوې یوه ډله ده چې د پاکستان له خاورې یې ډېر کلونه د شوروي پر وړاندې د جهاد پر مهال فعالیتونه کول. د دوی کورنۍ او کسان یې په ژوره توګه له پاکستاني ټولنې او خلکو سره اخښل شوي. له همدې امله دا پریکون ډېر ستونزمن دی. خو زه دا فکر کوم چې د پاکستان په اړه اندېښنه او باید دا هم ووایم چې زه ډېره خوشحاله یم چې د افغانستان او پاکستان مشران په دې وروستیو کې له یو بل سره لیدکاته کوي، ځکه چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ مثبتې اړیکې د افغانستان د راتلونکي لپاره کلیدي ارزښت لري. The concern about Pakistan, and I have to say I'm very pleased that the leaders of Afghanistan and Pakistan have been meeting recently, because a good relationship between Pakistan and Afghanistan is key to the future stability of Afghanistan. And I think the reason that Pakistan supported the Taliban. زه فکر کوم د دې لامل چې پاکستان د طالبانو ملاتړ کړی دا د دوی د خپلو لیدلورو او ملي امنیت پورې اړه لري. له همدې امله د افغانستان او پاکستان لپاره دا ډیره مهمه ده چې خپل توپیر مشخص کړي او خپلې پولې خوندي کړي. په دې توګه به پاکستان ځان لا خوندي احساس کړي او هڅه به نه کوي چې د تیر په څیر ورانکاري وکړي. Tempted to hedge its bets as it has in the past. Last but not the least, again, وروستۍ خو دوامداره پوښتنه، بیا هم کولی شو چې پاکستان له طالبانو یا طالبان له پاکستان جلا کړو؟ Well, the Taliban are Afghans. ښه، تاسو پوهیږئ چې طالبان افغانان دي او په پاکستان کې کورونه درلودل. زه فکر کوم پاکستان به ډیر خوشاله شي چې ټول افغانان بیرته خپل هیواد ته ستانه شي او فکر کوم چې دوی به هڅه وکړي چې دا کار وشي. خو زه فکر کوم چې له تحلیلي اړخه به تاسو ناسم مسیر ته ووځئ که چیرې فکر وکړئ چې طالبان د پاکستان یوه پروژه ده. طالبان په افغانستان کې د تیرو کړنو نتیجه ده. هغه مهال چې شوروي ځواکونه ووتل او زموږ په منځ کې ډیرو دا له پامه وغورځوله چې څه روان و. له همدې امله فکر کوم چې دوی په واقعیت کې د افغانستان تولید دي، نه د پاکستان. They really were a product of Afghanistan, not of Pakistan. And او بیا هم تاسو باور لرئ چې طالبان د یو دولت او مشرتابه په توګه افغانستان رهبري کولی شي؟ I don't expect that will be the case. I think there has to be زه د داسې یوې قضیې توقع نه لرم. زه فکر کوم چې داسې یو حکومت تشکیل شي چې د ټولو استازي پکې شتون ولري. ولسمشر باید د ټولو په خوښه د ټاکنو له لارې وټاکل شي او د دې ورته نور مسایل. زه فکر نه کوم چې دې ته اړتیا وي چې د مذاکراتو په پایله کې طالبان کابل کې حکومت ولري. The outcome of this is that the Taliban run the government in Kabul. I think it has to be. زه فکر کوم چې باید داسې یو جوړښت رامنځته شي چې د دوی ترڅنګ نور هم پکې برخه ولري. Thank you very much, Ambassador Robin Raphel. Thank you very much for providing this opportunity, and we will be engaged in the future. Have a best one. Thank you so much. دا بس په همدې ځای کې رانغاړو له ملتیا مو منندویم.